السلام علیکم ملګرو جان اسخانه امید لرم چې روغ جوړ ټیک ټاک په ملګرو نن ویډیو سره تر اخره پورې وګورئ جان سر خدي تاسو باندې خپې جنې چې دا پتنې یو گیم جوړ کړي یو ډرامه جوړ کړي دا خلک ده ټوله کې قدر د ښکار کوم دا کم ډرامې چې کوي دا کم گیمونه چې کوي او دا چې څومره دغه میکونه ولې دی چې دوی دا 300 روپۍ ورکې دا بتنن وېما خو ویډیو بس لازمي شیر کوي او ټوله به ګوره چې ټوله پوره د معلومات نه خبر شي ملګرو تاسو په پیجن چې جان سر خدي دا یو تعویزګر دی یو تعویزونه کوي او دا شان ته کې مختلف غونته کې کسان راځي خو د ده په آپس کې د ده په دفتر کې چې کوم دی ما ته نن تاریخ په داسې یو ویډیو ونه لیدله نه مې داسې یو کس ولیدو چې راغلی دی او دا ول یو تعویز جوړ کړی دی یو تعویز ولا کوي چې یاره دا تعویز د پلانکي دپاره او د پلانکي دپاره او هغه کس ته چې کوم دی ویډیو کړې ده هغه موږ په دې پیج لی کتلې ده یا په دې چینل هم کتلې چې هغه بالکل دا جان سر خدي یو دغه وکړو تعویز وکړو یو کس له یو کس له چې کوم د ښې کار وکړو یو کس له د بدې کار وکړو خو تاسو به ګورئ نن ته پیزان نیم درته خیمه چې پیزان جانې دی که سره دا خو ګورې بس دغه میک پر اغېستې او دغه څومره ډرامې او دغه ګیمونه زه به چې کوم دی څومره کسان راځي دغه جان سر خدي له او دا څومره ډرامې ګیمونه کوي دا ټول برته چې کوم دی په دې سکرین خیمه چې 200 روپۍ اخلي او په څنګه ډرامه کوي دوستان تاسو به کتلي دي دغه جان سر خدي دا چې کړې دله کس راشي مخکې نو یې ټول مخکې چې کوم دی ورسره خبره وکړي چې بهیې ماله 15 روپۍ 10 روپۍ در کوم او دا شانتې ډرامه به جوړه کړي دا شان چې کوم راځي زما کس پر سر جګړه کوي زما کس پر سر دا کوي نو په دې وجه به چې کوم دی بیا ته دن نه راځي که تاسو خیال کړی دی سیټ کړ سر دا ویډیو ښکاري مو دکه پیزان جانې دا راول چې کوم دی بهره ختلی دی او راول دلته څه خبره وکړله دې کس سره چې یاره زه به تاسو له داسې چالو کړم زه به چې کوم دی څوکیدار سره جګړه وکړم دا به د مرۍ نه ونیسم دا به داسې وکړم خو په هر حال چې کومه جګړه به کوم بیا به ډایرکټ ستا آپیس ته درځم دوستان تاسو به یو دوه درې کسان نور هم کتلي چې هغوی هم دا شان ډایرکټ راغلي دی دې دغه سره چې کوم دی دا چوکیدار دی د سره څه معامله جوړه کړې او څه جګړه مګړه یو بله بس بیا ډایرکټ ورننه وځي که وګورې نو دننه ده په آپیس کې چې کوم دی میګیم نه نګې سره چې هغه هم په ده په آپیس کې دننه نه وي د ده په دفتر کې یو قسم نه بس دا چې کوم دی غلی پکې دغه ناستې دی په دې چل ګوره ځان مش مشور وه په دې چل چې کوم دی ځان مسپکه وه دا ته ځان سپکې ځان مشورې نه چې یاره زه بس مشهور شم بره پاریو کې به ګرځم په دې ته ځان بېزته کې بېزه عزت دې کمیږي چې کوم دا شان خلک په لس له ستر راتلل هغه هم درنه راځي یو انسان وي کوم دی هغه یاره په چانه یادوو چې لاړو په جومات کې متیازې وکړلې نو بس بیا چا یادو ستا به هغه حساب کتاب دی چې کوم یو ګوري بس طالب در خطای میک پیدا کړی د دې نه مخکې ما یو بل کس هغه مې ولیدو چې هغه دا شان تر راغلی د ده سره خبره جوړه کړې چوکیدار سره چې یاره زه به تا ته دا شان ګروان نه محدود راشم ته زه چلو که زه میک پرانه ګزار کړي موبایل پرانه ګزار کړي په هر حال چې کوم دی دا کله راتلو نو دا بره چت ته ختی دی چې چت ته ختی دی چې کوم دی دا لاره خو د ده پر دفتر په دې مخه ده د څوکیدار دا نه لیدو چې داسه کیمره داسه مایک دی او بره خیجله که ته څه کې دغه خو نه ویل نه دغه ریکارډنګ راغستی دی بره خطه دی بره چت په کوم دی یو ویډیو کړې ده هغه نه پس بیا راکوی شوی دی او بیا د څوکیدار څخه چې کوم دی لانجه شوی چې یاره زه دننه پیر صاحب سره مېلاویږم داسه مې او چې کله تاسو ورشي او دننه وګوري پیر صاحب یا پیر صاحب ته چې کوم نه کورونه یاره دا خو پکې نن جنکۍ ناستې دي اوس پکې جنکو ته خبره له جنکۍ راولي هغلته کې کینئ او فلمونه والا اداکارانې یا فلمونه چې کوم نه ګانې مانې کوي دا شان خلک راولي دننه ناستې بیا هغوی سره چې کوم نه پیزنجانې نښته دی ته مخ کاره که ته دا چلو که ته هغه چلو که دا یاره سره ډرامه جوړه کړې ده بس جان سر خدي خدای ته وګور نور دا فلمونه دا ډرامې پرېږده زه به د کوم نه کوم ستاسو ډرامه او دا فلم چې کوم دی پر سکرین خلکو ته خیمه چې دا دوکه ده دا ډوک بوک دی دا دغه دي یا یو کس د کم از کم ته 6000 7000 8000 10000 روپۍ ورکې نو دا 10000 8000 چې کوم دی دا د چوکیدار له ورکولي د بچانه ګریوان نشته دا به یو بل خور غریب له ورکړي دا پیسې کار شوی آیا چې کوم ستاسو دفتر ته ستاسو پیسې څوک راځي که نه راځي آیا چې کوم تعویزګری ته ست تعویزی ته تعویزګر ما چرته دفتر نه لغه چرته کې یو مولا نه یو مولا ټیپ سړی هغه چې کوم کور کې ځان له یو ځای سټ کړي یا یو بیټی کې پای کې ورشي نو دغه هغه څوک پیسې نه اخلي هغه دمګر چې کوم دمګر ولې دي هغه پیسې نه اخلي هغه چې کوم دی یاره پلانکی ځکه له 70 روپۍ بس کېږي آی کې ورکه پلانکی جماعت کې ورکه الته ورکا مال چې کوم پیسو جات نشته نه دمګری چې کوم دی الله در زده پاره انسان یو خګړ د پاره دغه دمه چې یا چې کوم ته تعویزون نو دا ګیمونه دا رمه کې نو دا نه دی پکا جان سر هادي تاسو چې کوم نه یو یو بلم کړه وا دا بلم شوله دا بلم شو نورم کومه سمره کسان چې تاسو مې کون ول راځي او دا که تاسو چې کوم دغه ډرامې کوي یا یو کس ته کم اس کم 6000 او 5000 روپۍ ورکې ان شاء الله که کزل ته نه لاړم سعودي نه مستا خو له بزر ډایرکټ درځم ډایرکټ پتا چا په چر مستا بزر ګور مچ په ستاپ اپیس کې 24 غنټې 100 کسان نستي آی چې کوم د 100 کسان له تداشن تعویزونه کې یا ستاره څوکیدار چې کوم دی چوکیدار دا یاره چې کوم نه چاس جګړه کوي نه کوي یا چې کوم نه زه پیسې مې وسته ولنه ما چې زه بستانه پیسې له 7000 والمه زه به کوم زه به ډایرکټ زم بستا ګورم چې تاسو څومره کسان ناستې دي په دغه دفتر کې تاسو څومره کسان لږه تعویزونه دغه شانتې کې ښه کارونه یا د بد کارونه تعویزونه کې یو دم د سپ سکرین را نه وستو دوستان تاسو د جان سر حدید حقیقت وکړو چې دا یو کس له 5000 10000 پورې ورکړي کم کسانو له هغه مې کونو والا
هغه مکونه لورزی او چې کوم 10000 او 10000 او 5000 او 6000 ورکی دا ډراما جوړه په ډرامې باندې ځان مشهورې دوستان تاسو کتل دغه چن سر خدي دا که پیدان جانې دا وکتل کم یو چې راځي چې تاسو دا ولیدو چې ډایرک راغله د تاسو پوسټ کړه چیرته تعویزونه پسو کې تر تعویز پسو روپۍ کې تداخې کې کده بده کې دا خو هم یم که خپاریا ټیب ولا چې مونږ شهید خان شاید ارزه کو یار پلان کې چې کوم نه ډنګره دی پلان کې دسته پلان کې جلی دی نو ورشه ته شهید خان شاید دې کس پسې ورشه دل چې کوم کې کتر احکار ک کنه پیسې در کې تم بیغه لشي د پسې ورشه د ته کوم ویډیو کنه جګړه کوا نه چې کیدار ته ډایرک ورشه د دوه ګور په دفتر کې سو کسان نستی د پاپیس کې سو کسان نستی آیا د ادم سید آیا د ادم نرسی د دنه صورتونه مونږونه ور چې مونږونه ورزی ولا کنه بس راځي چې کوم د مونږه چوم ته دا کسان پسې ګرځې تم چې کوم ځکه یو کس یا ویډیو کې راشو یاره پلان کې دم د سره پلان کې سره صحیح کس پسې ولې نه ورځي چې دا ځان مشهورې کزان بي عزت کوي په دې حیران ما شاید خان شاید تاسو مسج ورشه د پسې او د نن انټرویو کا دنیا کسان د وکتل یو بل ورځي دوستان تاسو وکتل چې جان سر حدی دا کوي دم ګره دي دا پیر صاحب د خلکو د پیر صاحب وي دا که چې نه پړوک بوک باندې ځان مشهورې او دا شن کم دې ځان ورسوي چې کم یو مې کول راځي بس ته هم خلاص ته 2000 روپۍ ورکې 5000 روپۍ ورکې او پدې چې کم ځان مشهورې دوستانو کوي ډم خوښي لازم سره شیر کسو مشارکې ده شي هم دې ته ورسوي چې ته ورسې چې نور دا ډوک بوک دا ارس دا پرې دې دا ډرامې زبد د کم ډرامه ښکار کوم دا کم مې کول ډرامه ښکار کوم مې کول هغه د مې خدمت وکا د مې چې کم نه خیال وکا د مې دنس ته مې چې کم نه ارزه کې بي عزت شي ته یو کس د لاسه چې کوم نه ټول بي عزت شي نسې شي هم دا ستاره مګ د لاسه ستاره مګ چې کوم نه خوځه ته دي یو خمه سج ورکي یو خدغه خبر کوي ټول خلک په چې کوم نستا مګ ګوري بيد مګ خده دا مګ چې کوم نه دا کار کوي چې نو ته ورځې و داشن په جګړو یو بل له غریوانو شته دا چل دي یو هم په کې بيد نشته زاک سر ګورم ویډیو غاني چیر یو مګ ولا راره او دا چوکیدار پر سر وو دا سره ولا دوه ورکو یا چې کوم نه بس د مارینو خطر وښته دا خو چرته چا مونږ نکړ او بچ راځي دا حساب کتاب دي دو دوستانو ویډیو سره زمي شرکتو مشارکې ده شي اجازه تر لره کوي الله فامن.